45 کلن کوچي هاشم ټوله ورځ له خپلې رمې سره تېروي. له ژوب ښاره جنوب ختیځ لور ته د 15 کیلومترۍ په واټن د میرعلي خیل له لویې لارې سره څیرمه کوچیان سوړ ژمی هم په کښتیو کې تېروي. دا چې دا انسانان د ژمي یخ څنګه تېروي، کوچي هاشم یې ځواب وایي. په دا خیمو کې تېروو له ډېر عظمت سره مخامخ شو. دا سپین ږیري اوس دا د ده یخ اخیستي دي، در به دره شو. په کور کې دغسې نور زنانه وبوله، ټول په دغه رقم ایښي. ګورې له ډېره تکلیفه سره مخامخ څومره دقت یې په چا نسته که وبیا په موږ د په وس کوچي باندې په هر وخت په دغه وخت کې بیا لا په دغه ژمي کې لا تکلیف یې له هرې خوا سره په تکلیف یې له مال یې د غاړې یي، سپین ږیری یې د غاړې یي، ځمکه یې ولکې د غاړې یي. له یوې خوا هم نه مرسته را سره کېږي، نه چا قبول کړي وي، نه هم څوک ناراحت وي. هاشم وایي د کوچیتوب ژوند پخوا ښه و، خو اوس هغسې نه دی. د هاشم په خبره له مشخص ځای ګوټې نیولې بیا تر وچکالۍ او بېروزګارۍ پورې دې ستونزو د دوی پر ژوند هم اغېز کړی. له دې وجه ترخ چې د مخلوق له حالاتو له وجه یو خشکي سوه، یو ځای د الله تعالی له طرفه خشکي سوه، بل ځای د مخلوق خشکي سوه. دا څو وار د موږ یو دغ کلي ته ورسو، بیا دغ کلي ته ورسو، دغه یې موږ هم نه پرېږدو، هغه یې بیا بل یې موږ هم نه پرېږدو. موږ چې کوم اوس دا مالونه دي ټول راته ولاړ دي، له وجې دوی هلته ګنده دي، موږ له وسه نه کېږي. دوی شی راته جوړوي نه، کوتنو شی نسته، اوبه نسته، بوټی نسته، بله خواري د موږ نسته چې واکوو. حسن یو بل کوچی دی چې له هاشم سره یې نږدې کېږدۍ درولې. وایي دوبه یې په افغانستان کې وي او ژمی یې په پاکستان کې، خو په خبره یې دوی یو هیواد هم نه قبلوي. ژوند خو دا داسې ډېر خراب ته، مطلب هغه د له یخه، له تکلیفه، له زحمته، له ستومانۍ، له ستړیو ډېر ډک ته دا کوچیتوب. یې مزې نسته، یو شی هم نسته. الله د هغو له موږ ته ستړی راچولي، د بل مسلمان د خدای په دغه ستړیو ککړ دی. موږ دې ځای څخه روان سو، افغانستان ته ځو، بیا بیرته پاکستان ته راځو، ګرد ګرځو، یاتې مځکې نه لرو، وطن نه لرو، یو شی هم نه لرو. که څه هم د کوچیتوب ژوند د نوي دور له ټولو اسانتیاو بې برخې دی. کوچیان چې د غرونو په لمنو او رغونو کې کېږدۍ لټوي او له همدې یوې نیمې کېږدۍ یو رمو سره یې ټول ژوند تېرېږي. خو دا کوچیان بیا وایي چې د ژمي په پرتله یې په دوبي کې بیا هم ژوند څه ناڅه په آرام وي. خدای نور ناصر، مشال راډیو، ژوب.